پښتو کې متلونه دی وای چې زی زینو آبازو لبرازی چې څه کری هغه بری بی مکو پچا چې وبشي پتا. پاکستان د ترهګرو مالی ملاتړ لامل په خړ لیست کې پاتې شو سره له دې چې په افغان سوله کې امریکا سره د پاکستان د معاملې یوه هغه د ناقانونه پیسو د قانوني کولو او د ترهګرو د مالی ملاتړ د مالی اقدام کار ډلې اف آی ټی اف څخه په ایستلو کې همکاري وه، خو ښکاري امریکا له پاکستان سره حد عقل سمدستي له دې لیست څخه په ایستو کې مرسته ونه شوای کړی او فورون د یاد ډلې په غونډه کې د پاکستان د سرنوشت په اړه پرېکړه وشوه. تمه دا وه چې پاکستان به د پخوانیو خبرداریو پر اساس د همدې ادارې په تور لیست کې شامل شي، خو یو وار بیا یې پاکستان ته مهلت ورکړی په هماغه خړ لیست کې یې وساتو. اف آی ټی اف ډله چې د ترهګرۍ د مالي ملاتړو په ضد مبارزه کوي فورون وویل پاکستان هغه معیارونه نه دي پوره کړي چې له خړ لیست څخه ځان وباسي، او په وینا یې پاکستان د ترهګرو د مالي ملاتړ په بندولو کې پاتې راغلی دی. دې ادارې ویلي پاکستان تر اوسه یوازې په 9 نقطو عمل کړی، خو دوی ته 20 نقطې په 9 کړې شوې وې. کو پاکستان تر راتلونکي جون میاشتې پاتې ژمنې پوره نه کړي نو په تور لیست کې به شامل شي او تر هغو به په خړ لیست کې وي. تر دې وړاندې د امریکا د بهرنیو چارو مرستیالې ایلس ویلس پاکستان ته د خپل سفر پر مهال خبریالانو ته ویلي وو چې پاکستان د یادې ادارې غوښتنې او شرطونه پوره کړي او تمه ده چې له خړ لیست څخه وویستل شي، خو ښکاري فور نوموړې ادارې د امریکا فشار نتیجه نه ده ورکړې. په خړ لیست کې د پاکستان موجودیت په دې معنا دی چې فردي هیواد به مالي فشارونه وي، بهرنۍ مرستې به ورباندې محدودې وي. په نړیوال مالی معاملو کې پرې په آسانه باور نه کیږي او د دغو موضوعاتو شتوالی د پاکستان اقتصاد ته لویه ضربه واردوي.